دویم یو مرګری پختنا کړی دا چې بازه دوه مرګری سره یو بل ته غلط نامې اخلي دې باره کې څه حکم دی نو ګوره غلط نامې یو بل ته نه اغستل پکار کوم مرګری څنګه نامه دي هماغه شان ته نامه ورته اغستل پکار دي په دې کې اکثر دغه یو پختنا هم دا خبره کوم اکثر خلکو عبدالرحمن نامې خلکو ته رحمان یې نو دام ټیک نه رحمان څنګه چل دی رحمان چیرته عبدالرحمن نامې نو پورا عبدالرحمن نامه ورته ښایي عبدالواحد نامې دا عبدالواحد ته یو واحد تمه و واحد دل راشي من طول الله ولا نامي چې کوم مفرد نامي انا مې خلق تا خلو دا جایز نه وي نو چې دا جایز نه وي یو سړی سم نامه او ته چې کوم غلط نسبت کوي نو دا په اسلام کې حرام دی او حرام کان اکار نه موږ اجتناب کوو درې یو مرګری پښتنه کړی دا چې د جمعې مانځه کې یا عام اونده سه صفونه جوړ وي او بعضې خلک چې کوم یو بل پاس خپیا وي مخکې راتګ کوشش کوي نه دې حکم دی ګوره اول خو ټول نه پهله دا کول پکار دي چې اول پلانی صاحب ډک شي بیا پس دویم صاحب بیا پس دریم صاحب بیا پس څلورم پکار دا دا نه چې پیلا صاحب کې درې کسان ناستې او شاده صاحب ټول ډاک وي نو بیا خو خلک مجبوران چې کوم مخکې صاحب لځان ور خو بهرحال بغیر ضرورت نه یو خو شریعت شرعي عذر وي مثال که تو په شاته سره ځای شته نو یو مخکې ځای خالي او یو غیر سره ځان ورسوي نو بیا خو څه خبره نه ده خو بغیر د شرعي عذر نه چا باندې داسې مطلب خلکو پاسه اوړېدل نو دا په اسلام کې منع دي دا نه دي پکار دې نه اجتناب کول پکار دي دبل یو ملګري پښتنه کړی چې ټینشن بیماری مې ده ټینشن بیماری پر اساس خاص وظیفه راکړه الله پاک دې ټول ټینشن بیماری نه وساتي ټینشن پر ماته اوس موجوده داسې خاص وظیفه خو یاد نه خو استغفار چې کوم فضایل په حدیث مبارکاو کې راغلي دي ډېر زیات فضایل دي استغفار نو کثرت سره استغفار ویل پکار دي چې څومره ډېر ته استغفار یې استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله خو ډېر په مینه محبت سره دا نه استغفر الله استغفر الله استغفر الله داسې چټي خالي تعداد زیات دی نور اجر او ثواب نه ملاويږي سام خپل په طریقه او په مزه یې استغفر الله استغفر الله د سره سره چې کوم دی کثرت درود شریف یې الله په فرمان حدیث مبارک راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک مومن یو پر درود وی الله پاک پلس رحمتونه نازل وی نو چې توه سورې زه سل پر درود وی نو الله پاک ګربان زر رحمتونه نازل کینو ټینشن نه غون ختم شي نو کوشش کوا درود شریف هم کثرت کوا نور چې کوم داسې عام ذکر اسکار دی ټول وی